ویلکم بیک کتون کو تاسو سره د یو کلشان ټوټکا شریک کوم دا ټوټکا چې دی دا تاسو فیس کې چې کوم کسانو کې جوړیان پیدا شوی وي پرون ماته سره ویلې چې د خشکی په وجه اکثرا جوړیان وغیرہ چې دی غسکن کې پیدا کیږي او د نور هم یو شمیر وجوهات کې دی شي نو دا جوړیان به څنګه اخواشي د لپاره اکثرا خلک ډیر زیات پریشان وي هغه چې دا به موږ څنګه وکړو د لپاره دا ټوټکا دی نو هله لرم چې تاسو دا ټوټکا تر اخره پورې وګورئ او دینه ګټه واخلئ ته اول تاسو سره دې اجزا شریکوم دې کې موږ سره درې چیزونه دي کیلا به تاسو اخلي هغه نه علاوه چې دې تاسو دهی چې دغه باخلي هغه نه علاوه شهد باخلي ته دې مقدار حواله سره به تاسو ووایم چې کیلا حس به ضرورت به تاسو اخلي خو د دې مقدار کې تاسو دا ووایم چې کې دې شي هغه یو کیلو یا دوه کیلو هغه به تاسو فل چمچ سره هغه بالکل حل کوي او هغه نه دوه چمچ دې هغه تاسو یو پلیټ کې ایډ کوي هغه نه بعد چې دې مستې یا دهی هم دوه چمچ دې هغه هم تاسو پکې اچوي او هغه نه علاوه چې دې شہد هم دو چمچ تاسو پکې ایڈ کوئ هغه نه بعد دین یو خپل شان پیسټ تیاروي او کله چې دا پیسټ تیار شون اول به تاسو خپل مخ چې دی هغه صحیح صفا او بو سره انځي او هغه نه بعد چې دا امیزا یا دا پیسټ خپل په فیس باندې اپلای کوئ کله چې دا مکمل طریقه سره تاسو اپلای کړل نو هغه نه بعد به 15 منټو د پاره به دا خپل فیس کې تاسو یک دی او مساج ک تاسو واړی نو مساج هم ورکول شي او مساج نه علاوه هم تاسو هم دا خپل فیس کې یک دی او هغه نه بعد ریلیکس یو سو منٹ دپارہ بتا سو دے انتظار کبھی کل چھ پنزہ رس منٹ دے پورے شی اگے نہ بتا سو صفا او بو سر بد دے خپل فیس چھ دے اگا بین زے د دې فائدہ حوالے سره تاسو ته کېلا چې دا هغه سه هم قدرتی شیز دی میوه دی هغه تاسو سکن د پاره ډیر زیات فائدہ رسوي او ما یو رپورت کې ویلو چې کېلا کم کسانو چې سکن ډل وی او هغه کم کسانو سکن چې دی ډیر زیات او چوي هغه د پاره ډیر زیات یو خا فروټ دی نو د دې استعمال تاسو ته فائدہ رسولی شي دین علاوه چې دهی هغه کې موئسچرایزینګ قوت وی هغه تاسو فیس کې چې کم ډلنس راغلي د خشکی وال پیدا شوی وی هغه خوا کوي او جوړیان اکثرا هم د خشکی په وجه کې چې کلا فیس خشک شي او موږ دغه خیال نه ساتو نو هغه کې بیا جوړیان وغیرہ راځي او کله چې تاسو سمایل کوي نو تاسو سترګو ایریاز کې تاسو راوند لپس ان تاسو فیس کې چیکس کې د جوړیان ښکار کیږي چې اکثر خلک دینه ډیر زیات شکایت لري او هم د غرنګ کې د شهد خبر کوم غا د شهد فائدې هم ډیر زیات دي کغه تاسو خپل فیس کې استعمالوي یا خوري نو هغه نه تاسو ډیر زیات ګټه رسوي کتون کو داو د نن ټوټکا هیلرم چې تاسو ته دینه ګټه رسېدلې وي او تاسو خپل فیدبیک چې دی هغه موږ ته کومنت کول شي او څه تاسو ته ضرورت وي د نور ټوټکی هغه هم تاسو موږ سره شریکولی شي د دمې وخت دمې طرف ته ځو مشکتي سره اوسه